پښتو میډیسن د ECG د اساساتو د څلورو لکچرو څخه دوم لکچر ویني. په تیره ویډیو کې تاسو ولیدل چې د زړه د برقي جریان څخه د ECG ماشین په واسطه باندې څنګه مختلفې موجې رسمیږي. په دې ویډیو کې به موږ دا زده کړو چې د ECG کاغذ څه شی دی، د ECG د مختلفو څپو، سیګمنټونو او انټروالو په اړه به معلومات لاسته راوړو. همدارنګه د دې ویډیو در پای پورې به موږ دا زده کړو چې د QRS کمپلیکس په مختلفو څپو باندې موږ څنګه کولی چې نوم یې کښېږدو، یعنې د QRS کمپلیکس نامګذاري به زده کړو. نو اول د ECG کاغذ، تاسو د زړه ګراف لیدلی دی چې په اوس وخت کې د زړه ګراف په یو داسې کاغذ باندې رسمیږي چې هغه د کوچنیو او لویو مربعګانو درلودونکي دي. دغه کوچنۍ او لوی مربعګانې موږ سره د زړه په ګراف باندې پوهېدلو کې ډېر کومک کوي. د دې په واسطه موږ کولی شو چې د زړه د ګراف څخه په صحیح ډول معلومات واخلو. نو د زړه ګراف چې په کوم کاغذ باندې رسمیږي، د دې کاغذ ارتفاع دا موږ ته ولټیج راښیي، او د دې کاغذ اوږدوالی دا موږ ته وخت راښیي. دا چې څنګه وخت راښیي اوس به ورباندې پوه شو. که د دې ګراف زه یوه لویه مربع راواخلم، تاسو وګورئ چې یوه لویه مربع دا د کوچنیو نورو 5 مربعګانو څخه جوړ شوی، د اوږدوالي هم د 5 نورو کوچنیو مربعګانو څخه جوړ شوی، ارتفاع هم 5 نور کوچني مربعګانې څخه جوړ شوی دی. د دغه کوچني مربع بیا 1 میلیمتر اوږدوالی لري او 1 میلیمتر ارتفاع لري، چې ارتفاع یې موږ ته ولټیج را په ګوته کوي. یو کوچني مربع ارتفاع موږ ته 0.1 میلي ولټه ولټیج راښیي، او اوږدوالی دا 1 میلیمتر دی، چې اوږدوالی بیا موږ ته وخت راښیي. دا چې یو کوچني مربع څومره وخت راښیي دا به اوس وګورو. او که اوس دغه یوه لویه مربع په نظر کې ونیسو، نو دا د 5 کوچني نور مربعګانو څخه جوړ شوی. نو معلومداره ده چې اوږدوالی او ارتفاع دواړه 5 میلي متره ده. ارتفاع نو موږ ته 0.5 میلي ولټه ولټیج راښیي، ځکه چې یو کوچني مربع 0.1 میلي ولټه ولټیج راښیي، نو 5 0.5 میلي ولټه ولټیج راښیي. د ECG ماشین د پرنټولو سرعت فرق کوي، خو په سټنډرډ حالت کې، په عادي حالت کې ECG ماشین 1500 کوچني مربعګانې په 1 دقیقه 60 ثانیو کې پرنټوي. که چیرې موږ دغه 1500 په 5 تقسیم کړو، نو موږ ته لوی مربعګانې په لاس راځي، یعنې 1500 کوچني مربعګانې دا 300 لوی مربعګانې کېږي. نو په 1 دقیقه کې ECG ماشین 300 لوی مربعګانې پرنټوي. صحیح دی. که چیرې دغه 1 دقیقه یا 60 ثانیې موږ په 300 تقسیم کړو، 0.2 سکنډ په لاس راځي. دا 0.2 سکنډه دا د یوې لوی مربع د پرنټولو وخت، یعنې یوه لویه مربع په 0.2 سکنډ کې د ECG ماشین څخه راوځي، پرنټیږي. او که چیرې دغه 0.2 بیا په 5 باندې تقسیم کړو، 0.04 سکنډه په لاس راځي. دا بیا د یوې کوچنۍ مربع وخت راښیي، یعنې یو کوچنۍ مربع په 0.04 سکنډ کې پرنټیږي، او یوه لویه مربع دا په 0.2 سکنډ کې پرنټیږي. چې د دې څخه موږ د زړه د ګراف په وخت باندې پیدا شو، یعنې که چیرې یو د زړه د ګراف یوه څپه یا مثلا QRS کمپلیکس که فرض کړو، که هغه په یوه لویه QRS کمپلیکس په یوه لویه مربع کې رسم شي، دا معنی چې د QRS کمپلیکس وخت 0.2 سکنډ دی، یعنې دغه جریان 0.2 سکنډ دی، یعنې بطینات په 0.2 سکنډ کې ډیپولرایز کېږي. صحیح دی. نو دغه وخت یې خورا موږ سره ډېر کومک کوي د زړه په ګراف په پوهېدلو باندې. تاسو صرف دغه 0.04 سکنډه دغه مره په یاد ولرئ، د دې څخه تاسو کولی شئ دا نور ټوله پیدا کړئ. صحیح دی. اوس چیرې راسو د ECG مختلفو څپو، سیګمنټونو او انټروالو ته. په تیره ویډیو کې تاسو ولیدل چې په زړه کې د برقي جریان په واسطه باندې مختلفې څپې او سیګمنټونه جوړېدل، چې په دوی کې اوله د پی څپه وه. د پی څپه یا پی ویو دا د دهلیزونو کې د برقي جریان په واسطه باندې رسمېدل. صحیح دی. د پی څپې څخه وروسته پی آر سیګمنټ رسمېدی. پی آر سیګمنټ دا د ایوینور د ډیپولرایزیشن له کبله رسمیږي.
او د ایوي نود د ډیپولرایزیشن څخه وروسته بوتینات ډیپولرایز کېدل په درو مرحلو کې چې د بوتینات د ډیپولرایزیشن له کبل دغه کیو آر اس کمپلیکس رسمي دی سیدی کیو آر اس کمپلیکس دا د بوتیناتو د ډیپولرایزیشن له کبل رسمیږي سي او وروسته چې کله بوتینات ډیپولرایز شي دا د څه وخت د فارغس ډیپولرایز پاتې کیږي چې په دا وخت کې اس ټي سیګمنټ رسمیږي سیدی اس ټي سیګمنټ دا هغه وخت دی کوم چې بوتینات ډیپولرایز پاتې دي ټول بوتینات ډیپولرایز دي سي کله چې بیا برته بوتینات د ډیپولرایزیشن څخه برته ریپولرایز کیږي په دا وخت کې ټي سیګمنټ ټي په دا وخت کې ټي ویو رسمیږي ان ټي ویو دا د بوتیناتو د برته ریپولرایز کېدو له کبله رسمیږي نو د زړه ګراف دغه دوه نه صفحې دوه سیګمنټ یو کمپلیکس څخه شوی دی جوړ شوی دی چې دا په تکرار ډول باندې منځته راځي سي د دې سپو در څنګه ځینې انټروالونه دي چې په دې باندې ښه دي چې پوه شو هغه یو پی آر انټروال دی پی آر انټروال دا موږ ته هغه وخت راشي په کوم کې چې پی ویو او پی آر سیګمنټ منځته راځي نو پی آر انټروال هغه د پی ویو د شروع څخه د پی سپیس د شروع څخه بیا د پی آر سیګمنټ د ختم پورې دغه وخت پی آر انټروال وایي یا په بل اصطلاح که چیرې موږ وګورو پی آر انټروال دا هغه وخت په کوم کې چې دهلیزونه او ایوي نود ډیپولرایز کیږي سیدی بل د کیو ټي انټروال کیو ټي انټروال عبارت د هغه وخت څخه دی په کوم کې چې کیو آر اس کمپلیکس اس ټي سیګمنټ او ټي ویو منځ راځي یعنی د کیو آر اس کمپلیکس د شروع څخه بیا د ټي ویو د ختمه پورې دغه وخت کیو ټي انټروال وایي نو کیو ټي انټروال دا موږ ته هغه وخت راشي یا کیو ټي انټروال دا هغه وخت په کوم کې چې بوتینات ډیپولرایز کیږي او بیرته بوتینات ریپولرایز کیږي د بوتینات د ډیپولرایزیشن او بیرته ریپولرایزیشن دغه ټول وخت ته کیو ټي انټروال وایي دغه سپو او سیګمنټونو وخت او اوږدوالی په دا جدول کې درکړی چې دا په فزیولوژیک حالت کې دغه وخت تغیر خوري او په پاتولوژیک حالاتو کې دغه وختونه ډیر تغیر خوري سي چې بیا موږ د دې وخت له کبله یا د دې د سپو د اوږدوالي له کبله موږ په ځینې پاتالوژیان باندې پیدا شو سي بل مهمه موضوع چې د هغه د کیو آر اس کمپلیکس په مختلفو سپو باندې موږ څنګه کوای شو نوم کښیږدو که چیرې تاسو په راتلونکي دریم او څلورم لکچرو کې چس لیډونه او اګمنټډ لیم لیډونه وګورئ په کې مختلف کیو آر اس کمپلیکسونه رسمیږي نو الته ډیر ضروري خبره ده چې موږ د وکولای شو چې د کیو آر اس کمپلیکس په مختلف سپو باندې وکړل چې اخسي نوم پرخښیږي سي د کیو آر اس کمپلیکس باندې په سپو باندې نومېښدل کې درې خبرې دي چې باید موږ په یاد درې ډیر ساده خبرې دي اول د ټول اوله خبر دا ده چې په کیو آر اس کمپلیکس کې اوله مثبته موجه په کیو آر اس کمپلیکس کې مثبته موجه دا عبارت د آر ویو ده یعنی په کیو آر اس کمپلیکس کې چې تاسو مثبته موجه ویني دا عبارت د چی څخه ده د آر ویو څخه اوس د دې خبرې پر اساس موږ دوی نور خبرې کوو اول دا چې د آر موجه څخه د مخه چې کوم منفي موجه منځ راځي دا موجه ته کیو ویو وایي سیدی او د آر یا د مثبت موجه څخه وروسته په کیو آر اس کمپلیکس چې کوم منفي موجه منځ راځي سیدی دغه موجه ته اس ویو وایي که چیرې دا خبرې بیا تکرار کوم په کیو آر اس کمپلیکس کې مثبت موجه عبارت د آر ویو څخه دی او د آر ویو څخه چې وروسته کومې منفي موجې منځ راځي هغه ته اس ویو وایي او د آر ویو څخه چې د مخه کوم موجه ده هغه ته کیو ویو وایي سیدی نو دغه خبرې چې دا په یاد دي موږ کولی شو د دې پر اساس هر ډول کیو آر اس کمپلیکس باندې نوم کښیږدو که چیرې موږ دوه آر ولرو یا دوه مثبت موجې په کیو آر اس کمپلیکس ولرو اول ته آر وایي دوم ته آر زبر وایي سیدی او که چیرې دغه موجې یا دغه صفحې که چیرې غټ حروف ورته استعمالو غټ کیو آر اس او که چیرې دا صفحې کوچني وي نو بیا کوچني توري د ای بي سي د ورته استعمالو کوچني کیو آر اس لکه دلته چې تاسو دغه دوه کیو آر اس کمپلیکسو ته وګورئ په دا اول کې کیو موجه وګورئ کوچني ده کوچني کیو باندې شوي او دا آر وګورئ دا غټ ده
غټ آر دی یعنې دغه څپه چې ده غټه ده دغه څپه په غټ آر سره ښیي وروسته بیا یو کوچنی اس لرو کوچنی اس څپه ده په کوچني توري باندې ښیي په دا دوم کې تاسو وګورئ دلته د آر څخه د مخه چې کوم منفي موجه ده یعنې کیو دا غټه موجه ده نو په غټ توري ښیو آر کوچنی دلته ولټیج کم دی نو په کوچني آر باندې ښیي او اس هم ولټیج کم دی په کوچني اس سره ښیي صحیح دلته به موږ ځینې مثالونه وګورو کیو آر اس کمپلیکسو ځینې شکلونه به وګورو په هغوی به نوم کښېږدو تر څو په دغه درو خبرو باندې په صحیح ډول پوه شو دلته یو کیو آر اس کمپلیکس لرو دا په داسې شکل که چې دا رقم یو کیو آر اس کمپلیکس موجود دی په دې څپو باندې موږ څنګه نوم یږدو تاسو وګورئ په کیو آر اس کمپلیکس کې موږ اوله خبره کړې وه چې مثبته موجه عبارت د آر ویو څخه دلته وګورئ موږ مثبته موجه لرو نو دا موجې ته یا دغه څپې ته موږ آر ویو وایو د آر ویو څخه وروسته چې کوم منفي موجه منځته راځي هغه عبارت د څه څخه دی اس ویو نو دغه څپه عبارت د څه څخه دی اس څپه وروسته وګورئ بله مثبته موجه لرو مثبته موجه په کیو آر اس کمپلیکس کې آر ده خو دا چې موږ یو دانه آر موجه لرو دا دوم تم که آر وایو نو ګډوډ کېږي چې کم آر نو کومه څپه سول دا که ده نو د دې لپاره دغه دوم آر ته موږ آر زبر کلمه استعمالو دوم آر زبر سي او وروسته وګورئ دلته د مثبتې موجې څخه وروسته بله منفي موجه راغلې ده نو د دې نوم څه دی د دې نوم هم اس دی ځکه چې د مثبتې موجې څخه وروسته هره منفي موجه چې راځي هغه اس دی نو موږ یو دانه اس لرو دې ته به بیا اس زبر وایو نو د دې کیو آر اس کمپلیکس په څپو باندې نوم کېږي که چیرې داسې یو ډول کیو آر اس کمپلیکس ولرو په دې کې تاسو وګورئ آر مثبته موجه ده آر ورته وایو کوچنی آر ځکه چې ولټیج یې کم دی وروسته موږ یو غټه منفي موجه لرو درېیمه خبره چې د آر ویو څخه وروسته چې کوم منفي موجه راځي هغه عبارت اس دی دا چې ولټیج ډېر دی غټ اس باندې ښیو وروسته بیا موږ بل آر لرو ولټیج یې کم دی کوچنی آر سره یې ښیو مثبته موجه ده په آر سره ښیو ولټیج یې کم دی کوچنی آر او دا چې آر موجه یو دانه لرو نو دې ته آر زبر وایو صحیح بله داسې یو کیو آر اس کمپلیکس لرو نو د دې نوم به څه شي تاسو وګورئ دغه مثبته موجه ده صحیح د مثبتې موجې څخه د مخه چې کومه منفي موجه راځي یا منفي څپه راځي هغه ته موږ کیو ویو وایو نو دا څپې نوم څه دی کیو او ولټیج ډېر دی غټه کیو سره ښیو دا مثبته څپه وګورئ ولټیج یې کم دی نو کوچني آر سره یې ښیي اوس دغسې ډول یو کیو آر اس کمپلیکس که چیرې موږ ولرو نو په دې باندې څنګه نوم یږدو موږ خو ویلي وو که چیرې موږ مثبته موجه ولرو دغه څخه د مخه کیو ویو ده منفي موجه د مثبتې موجې څخه د مخه چې کوم منفي موجه هغه کیو ویو او د مثبتې موجې څخه څپې څخه وروسته چې کوم منفي څپه ولرو هغه ته اس ویو وایو نو دلته موږ مثبته څپه نه لرو نو دا به اس ویو وي که کیو نو دا چې نه معلومیږي نو دغه ډول کیو آر اس کمپلیکس یا دغه څپې ته موږ کیو اس څپه وایو کیو اس نه معلومیږي دا کیو ده که اس ده ځکه چې کیو اس موږ په آر سره فرق کوو نو دغه ډول کوم کیو آر اس کمپلیکس که چیرې تاسو ووینئ پی سی جي کې دغه کیو آر اس کمپلیکس ته چې وایي کیو آر اس کمپلیکس سیری داسې ډول کیو آر اس کمپلیکس که ولرو نو په دې کې تاسو وګورئ د مثبتې موجې د مخه چې کوم منفي څپه ده هغه ته کیو وایو نو دا څپه نوم چې دی کیو دا مثبت څپه ده آر کیو آر